بسم الله الرحمن الرحیم ډیرو ګرانو او قدرمندو کتونکو دی وخت کې په چرچول کې د صاحبزاده رحم خان بچا حجره ده او ډیر درانه درانه مشران سپین روبی هغه په دې حجره کې موجود دي مونږ هم متاظر وکړه دغه سعادت مونږ هم حاصل کړه چې د ټولو مشرانو سره میلاوم شو او د دې موقع نه دغه پیدا غستلو کوشش کوو چې صاحبزاده رحم خان بچا چې دی بھرپور ژوند کړی دی دا یو ډیر کامیاب بزنسمین هم دی دا ډیر کامیاب سیاستدان هم دی او دا یو ښه پاپولر او کامیاب زمیندار هم دی ځکه چې که ګوړی او که دا نور پسلونی غله ده دا ټول سیزونه چې کوم دي دا د ده نظر نه د ده نگرانۍ نه دا هغه وځي نو یو ډیر کامیاب انسان دی او ډیر کامیاب او بھرپور ژوند هم کړی په هر حواله باندې او دا ایوب خان د بیډی ممبرین راواله کله چې هغه بیډی نظام متعارف کو نو د هغې وخت نه تر دې دمه چې کله بیډی ممبر کله ډسټرکټ کونسل چیرمین او سابقه ایم پی ای هم دی د پاکستان پیپلز پارټۍ په ټیکټ باندې دلته الیکشن هم ګټلې سابقه ایم پی ای هم پاتې شوی دی مونږ سره موجود دی او ګڼو دا بزرگ سیاستدان دی د دې سیمې او څنګه چې زمونږ د ملکی سیاست کې د نوابزاده نصر الله خان یو رول و دغه شان زموږ د ډسټرکټ مردان په سیاست کې د صاحبزاده رحم خان بچا یو ډېر ژوندی رول و او دا هر څوک منی او د دې د ټول نه زیات چې کوم دی عبدالسو خان خاني منی د دې سیاست د ده مهارت د دغه دغه هنرمندي امیر مقام شه دا څومره چې سیاسي ګروګان دي نو هغه خپل دا خپل ګرو دته وایي څومره چې ګوروګان دي نو دا خپل ګورو ګڼي نو د دې نه تاسو اندازه لګولی شئ چې صاحبزاده رحم خان بچا څومره اوس چې په زموږ کوم روان سیټ اپ دی په کاټلنګ کې دلته د نعمان یو ډېر سنګینه مسله پیدا شو وه روزانه به مړي کې د هغې حوالې سره بیا دلته د دې ځای مشران را غونډ شو او هغې هغې قیمتي یو ډېر لویه جرګه وشوه چې په هغې کې زمونږ د ډپټي کمیشنر او دا څومره چې زمونږ انتظامیه ده انتظامي مشران دا ټول پکې شریکو شامل وو او په هغې کې چې کوم دی زمونږ دا صاحبزاده رحم خان بچا د اصلاحي کمیټې هغه سرپرستی دا هم وټاکل شي په هغې فورم باندې هم دې که سماجی مسلې دي زمونږ د کاټلنګ د روډ مسله ده نورې دلته کمې مسلې دي هغه ټولې وخت په وخت هغه دې اوچتې کړې دي او بیا که اوس دا اوسنی بلدیاتي الیکشن شو په هغې کې هم د ده بنیادي رول وو او حالانکه مطلب دا پی ټی آی ته خالي پاتې کېده او دا هغه انسان دی چې دا الیکشن یې وکړو په حیدرعلی یې وکړو او د هغه سره بھرپور مرسته وکړه ملګرتیا وکړه ملاتړ وکړو او د دغې ملاتړ په نتیجه کې یو داسې نتیجه مخکې راغله چې هغه د ټولو لپاره حیران کونکی او ډېره قابل احترام هر چا به ورته قدر په نظر کړی ځکه چې ډېره بھرپور مقابله وشوه نو دا هغه انسان دی صاحبزاده رحم خان بچا په خیر علی ستړی مشي ویلکم بسم الله الرحمن الرحیم اول خو استاذ درد اخلاق شکریہ ادا کوما کہ مانا چیز لتا دونا اہمیت پر کو دونا اہمیت بما کی نشتا تا سونا خبرے اکڑے خدا زمون دے مشران دے قوم او لتا سو تول دوستانو پل یو مین دا محبت تے نو داغے پا وجبان کسا کرداری نوی با باقی بار صورت زو دا کم عمرو مانو زما دلتے ہوتا واللہ پاک تے ہو بخی عبدالوید باچائی نمو دا کم سنو جی دا سن بہا سٹ وہ زمات سونا خیال دیا بایوب خان پتا وقت کے حکومت قبضہ کرے ہو آغا پا وقت کی بلدیاتی اول دا الیکشن شو پاکستان کے آغا زما آغا مشران دا دا مالی سیاست آغاز ہوگا ہاں دکا نو زما لا نو اس پر سیاست نہ پوئے آغی تلو کاغذ داخل کو بیا دلتا ضروری الیکشن ہو سپاہی کے یونین کونسل میں نو بیا آغی نا مونږ دا یون کونسل بیل کا دا د کاټلنګ سره شریکو نو کاټلنګ نم بیل کو نو بیا چې بیا دوباره الیکشن شو سپای کې د یونین کونسل بلا مقابله چیرمن شو بیا دا غین دغه شان وخت تیرېدو هغه کې هغه چیرمنانو لا ایوب خان وخو او بیت کمشنر به چیرمنو نو چیرمن به چیرمن له ووټ ورکاو نو سپای کې د ډسټریکټ ممبر هم شوم چچا یوم چیرمن به بل له ووټ ورکو نه به د ډسټریکټ ممبر د ایوب خان په وخت کې دغه وکړه بیا د پیپل پارټۍ یو وخت مشران رالو ما ته یې چې دلته کې تر ټکټ والا ټکټ ما واخ ملا پاک کامیابی وکړه صوبائی
په دغه دوران کې بیا دا تیر شو بیا دا ژولق دور را ماشالله را تاسو هغه اسمبلی هغه سیشن چې کوم دی په 5 جولای باندې هغه 5 جولای 77 ورځ ماشالله را لږ نه بعد بیا دا ژولق په کې بلدیات شروع شو بیا پاره د ډیسټریکټ ممبري بمونګه برای راس زموږ دوی کونسل وی یو الوقا سمې پای کې شامل وو تازه ګرام سره بیا دی خو ډېرې لیک پاړې چړچړو کوټ کې جنگی ډېر نو دې کوم الیکشن هم تاو غټو د دې الله خیر مشران سره د خوري خو کې سپینګری مشران ده څو خدای ته مخامخ ناس کم دي په علاقه کې زمانه چې څوک سوال کوي زورته زما عمر دې مشران تر تشې دینه ته پوسکه نو هغه درې ځله هغه ډیسټریکټ کونسل او بیا هغه کې درې واړه ځله ډیسټریکټ ممبر جوړ شوم بیا په کې الله پاک چیرمن هم د ډیسټریکټ راکړه ډېر په عزت کې وخت تیر شو د قوم په شرام بیا ایوب خان وخت چې راغی نو هغه کې هغه وی تعلیم دونه تعلیم دونه نو ما تعلیم سو ډېر دوستان راتوي چې ډیګري پیدا کړو ما بس کړ نو هغه چې بس کړی نو بیا د کلیواله د اصلاحي کار کوو سیاست کې بیا په خپل دا سنیم وارد شو داخله مې کړی یا مې څوک درو دي نو دغه پورې موږ تا سیاست تلو اوس نو نه نه یو خو دغه خبره شو دغه استاد سیاسي ژوند شو بل لکه موږ په دا خبره موږ چیرې دا چیرمن صاحب چې کوم دی دا یو کامیاب بزنسمن هم دی دا سم ده کنه تاسو خو وی چې تا لګه خبره دغه وکړه خو ټوله خبره تا وضاحت کوم ان شاء الله چې هغه کې ما مبالغه نه کړې دا ټول او صاحب تاسو کې موجود دی جی دا کامیاب بزنسمن خو بس الله پاک چې د چایا عزت راولي چاله روزګار پیدا کوي موږ ډېر اصل دا ځمکه غریبه ده خلک غریبانانو او دغلته د سرنجام خان ځمکه او مول میا خان کې ځمکه خرڅ کړه او هغه ځمکه مې خرڅ کړه او د هغه ځمکه مو غسته بیا په کې پمپ جوړ کړ د هغه نه زموږ روزګار سره چې ډېر په وخت کې زما چیرمن یو خلکو به پمپ په کې جوړ کړو ما څه ځمکه خرڅ کړه اوس خو به پار خار کې پټرول پمپ کې کوم نار خار کې نشته تر هغه غوړې چې سکار نه سونی دې سم لږ ته بس دغه مات ګور گزاره کوم د الله مهرباني ده او د خدای کرم ده الله دې د ټول قوم رونو دوستان سره خو کی تا د دې اسلامي کمیټې خبره وکړه نو دلته زمانه په کاټلنګ کې تکړه تکړه او خيار او خيار د ټولو پټو کې خلک ته پی ټی آی کې شتا جمعیت کې شتا اې کې خپل عالمان دي ان پی کې خمشران شتا پیپل پارټي کې شتا مسلم لیگ کې شتا ټول خو چې هغه ټولو په ما اعتماد کړی نو دا د هغه خپل یو ځات ته دونه شي نیم نه په ما کې دونه شو کمال شته باقي د علاقې یارو غا جوړه بیگام دلته په دې کلی کې یو مشره و جرګره له مشران هغه کې مونږ خبره تر شروع کړه داسې نورې سو پک بابا بابو زو کې وخت مسله و نو دا ټول زمونږ د هغه جرګې ممبران الکې او مونږ په یو بل سره مدد او مشوره کوو چرته ورتي ما ته بل بابو زو مسله رااله نو ما سلیم مې دغه ته نه مولوی صاحب ته ټلیفون وکړو سابقه ډیسټریکټ ممبر ته چې دا مشران دي او دغه بابا وزو دا مسله ده دې کې کوشش وکړه نو دا رفت رفت لګیا یو خلک هم لګیا کمال خو خامخاش ته چې کمال په چاکینی بیا وته سو واخه ماخه نه شړي چې چا کې څه صلاحیت ني نو هغه شان اعتماد نستا دا دونه سیمه پتا اعتماد کې نو دا سنا سه خوشته دي الله کرم دې کې زما اس کړو بل خبره بل خبره ما وکړه یو کامیاب زمیدار کنه د دې ځمکه د دې خاورې د دې ډېر زبردست کار دی عبادت ته په ځمکه کې څو کار کوي د فصل کار کوي اناج را ټوکي انسانان هغه په کار راولیندا یو ډېر لوی عبادت دی خو تاسو لکه په دغه حواله باندې مې ډېر متحرک رول لنو تاسو په ټیم خډیر شي دي شکر دی کله چې کله ما زه د دونه شوم چې د خپل کار د روزګار شوم نو تر غریب مې کمزورې شو د غازی بابا نو د پلار ماما ما خېلی و څنګه ما منه کان راغی بابا نو هغه بیا ماته خپل پروګرام ولک چې وراره او دغه پټی دی او دغه مات ګور دي سمباله و نو د وخت نه ما بیا هغه کار خودکاش شروع وکړ لکه خپل زم اوسم ټول زمیداری کدل ته را په بل ځای کې دا چې څه لګه دا ډیر خودکاش کو او هغه کې غنم جوار غنې ګوړه دا پیدا کو او دا زم ما مخامخ دا مشرنات عمر دین کا کالم یې دا مخامخ اوس دې ټول زمونږه پروګرام سه پخپل د پټی ته لونه مې کا نظر مزه نظر نه رور بده بس دا مشه رور په ځای باندې کار نظر دا مطلب چې نظر ساتي په یوه شی باندې نظر ساتي ولکه د خپل
اخلاقی او ایماندار مسلمان پوه زمنګوس چابیان هم د سر روزګار هم د سره کس الله شل روپیا څوک راوړي یا ورکی ناغه دی ورکی بلکې چې دی نه نو زمونږ زکات هم ورکونه ګودام مو بند دي کنه دا ټول شی ټول شی ته سنبھالے کنه خو شاکستا چار پیریال کې کوم غریبانان دي یا مطلب چې اغي سر خیال مال ساتي زه ان شاء الله ما دا دا مشران ناستی دی ته مم دا اعلان کړی چې شرطا کمزوری کونډی معذوری او دا غی سنی نو مال تاسو خامہ خارازه زه دا غی سره دا بس قدرتی دا الله کرم دی نکلی چې مسافر راشي زمونږ دا وینا چا بدی اجری ته راځي او غل بز پخپل سار چیمرو بس مقام ډوډم رو دا بچونه پوس کوم چې کټ بسترم بوله برابر کړی نو دغه الله پاک د وخت د مې مالک پلاری چې زما شل ګډ وینه منو ام چې خپکه کې کوزې ګم ورته پرونه غا اډک راتلم غا الک چې د خپل چې پریک شوی نو غا ورل ور کوس شوما او باز خبرې کې نه استه دغه جوړیږي خبر او کړه باچا سرمدا خبر زکه شریک کړه چې مونږ په خپل د سوشل ورک کوه باز خلک تکازیو کې چالنګ ویډیو وکړو د چا اسی مونږ دغه کی سوکیرا پکیرا لولا سوکیو شوینم دا قسم خلکو ته وای او زما په لاس باندې د دې بلا کر خلکو هغه مرستا عملاتړ کړي بالکل پکیش کې په نقدو کې چرته چې مونږ ویډیو کړ چرته به بیمار یا دغه نو دی به مونږ ته ټلیفون وکړي چرته دا سړی را پیدا کړي بوله مونږ راوسته او هغه به په خپل لاس پیسې ورکړي دا سیزونه دا ټول د زورنی ستا سره دا شریکو خدا د ترغیب د پاره او د د چې کم تاسو ته ما څنګه وي یو بھرپور جون کاغذ سیاسی دی کاغذ دا کاروبار حوالے سر کاغذ زمینداری حوالے سر کاغذ دا خاندان حوالے صاحبزاد صاحبزادگان دل تچکم پچلچوڑ کی آباد دی نو دا ټول سیمه مشر گنی او داغی خو خصوصی توګه مشر دی نو پارا صلاح مشورہ پا جرگا پا دے کے ددی صلاح ددی خبر چکم نے آگے تا خلق وغم نسی پا آگے باندھے عملم کے دغه مونږ رالو د مکنم پیدا غستا او صاحبزاد رحم خان بچا سره ډېر خبرې کړي دي شې د سره ډېر معلومات هم دي د سیاست په حواله باندې د دې سماج په حواله باندې د جرګې او ننوات په حواله باندې د سیاسي سټرګل حواله سره هغه مونږه ټچ نه کړی ځکه چې ډېر زیات دي کدل ته اوس مونږه ګیس را د کوم په ګیس ځان یو غنټه خبرې کیږي چې هغه لپاره دي کوم سټرګل کو او په دې پی کې 54 کې چې کوم هغه پایپ لاین هغه بچاو شو او دا غي پشا چې کوم ستړي د مونږ هغه کورج کړي دا غي ته پته چې افتخار بچا پاغي کې سونه ستړي وکړه دا سمره عمله چې دا هغه سمره انګیج دي ساتلې او بیا دا ار یو کار تر رسیدل او کول دا مسلم لیگ چې سمره خلک ټول ځان سره انوال ساتل او دا سيزونه مونږ زکه نه چړل چې په دې باندې بلا ټیم لګي او وخت په مونږ خبرې کړم دي ان شاء الله بیا به خبرې کوو صاحبزاده رحم خان بچا خدای دې په علاقې باندې د دې سوري قائم او دائم ساتي کده د جرګې مشری ده کده ټولنې د خیر خیګړې کار دی کده غریبانو امرستا ملاتړ دی دغه ټول کارونه په دې خبره کې تا یو سوال وکړه چې د دې سو وجه د چهره ته د خلکو په نظر کې یا صبر دی نو کزه ته ته هم چې دا زما د مور د واده مور د زما خدای وبخي اغا د سواد ته تل چې زموږ دوستانو وختل نو زنت لما عجب خان جنوب میں سوات منگا دوستان نما تے بھی ماں سر لاڑ چاہو تو میں اٹھا بھرو یا بھائی وہ جنازہ ہو رہا ہو یا بدو جنازہ پاگا بس پجون کے زما تے دکا خبر ہو رہی ماں اور تیار زن سم لے ترو بنی آدمی کہ واپسی اول 9 بجے ٹلی پونوں کو کہ سار تو نہیں ہوتے نہیں انگ بدر رسی دلو اول بجے ٹلی پون لاگے واٹ پہل سو بس سوات کے مرچ دکا میں آزمان پڑھ پال جماعت نے معافی وقت اور داغے پدوا پر برکت زما پا چو بانے زما په خاندان باندې دا غیر سر دي نستا سو په نظر کې چې سخکار نو زما کې اس کمال نشتا نور د خلکو دوا برکت ته استاسو نمور احترام نمور عزت د درول لوی کمال دی او چې تا مول احترام ورکو نو چې خدای دا غیر کده مونږ لاندې جنت کې نو د دنیا غوړ څه شي نه دا یو مور مې چې دا هغه مړ دا خو په جون نه ماته دوا کو بغیر زمانه باغه نو باندې وخت راتلم جنگ مې ورسره ویګور زتا ته یو لاس پر ډوړې ته نه سم ډوړې نه خو ته راغلې د دې ټولو کامیابو راز ضرورت د مور دعا مور دعا واخلې او دنیا به مو ګټه اخرت ته دا ټولو ته کشرانو دوستان ته چې مور پلار الله پاک مو دې په خپل کې جنت ته نو کله چې مور پلار جم دین خوش قسمت دي وګني او د دین علاوه دا غي د دوا والی چې جنت نصیب شو خوشحالي نصیب دغه متبر
او زورور پیغام سره ستاسو رور محمد ابو وستاسو نه اجازه غواړي چرته چې خاد او بادو سه دلویلا پامان.